پام کوه خاورې خلیل خاورې نه کې پام کوه خاورې خلیل خاورې نه کې ډېر ارمانونه یې د ځان خاورې کړو. السلام علیکم پښتنو وروڼو، دا یو څو خبرې د خلیل ځوانمرګ په باره کې کوم. خلیل زمونږ د ادم پښتو ادبي تړون غلی و، خو ارمان چې ژوند ورسره وفا ونه کړه، نو دا غزل مې ولیکو واورو. خو غزل نه مخکې یو څپلکی عرض کوم. په پوکو سکواراټه مړه سکوارو ژوندي کي، په پوکو سکواراټه مړه سکوارو ژوندي کي، ته زما په دواګانو ژوندی نه شي. او غزل ده خاورو سرنګې ځوانان خاورې کړو، خاورو سرنګې ځوانان خاورې کړو، څه ښکلي ښکلي ارمان خاورې کړو. چې هرکلی به پر ګنو ورته وي، چې هرکلی به پر ګنو ورته وي، ګوره داسې قدردان خاورې کړو. او په ځوانمرګو کې خلیل شمار کا، په ځوانمرګو کې خلیل شمار کا، داسې پیمخي خوبان خاورو کړو. په ځوانمرګو کې خلیل شمار کا، داسې پیمخي خوبان خاورې کړو. او پام کوه خاورې خلیل خاورې نه کې پام کوه خاورې خلیل خاورې نه کې ډېر ارمانونه یې د ځان خاورې کړو. خلکو ښایسته به یې ګوتې نه وي، خلکو ښایسته به یې ګوتې نه وي، څه د پیمخیو یې لیبان خاورې کړو. او ګوره اوس کوم کوم را په زړه کم ګله، ګوره اوس کوم کوم را په زړه کم ګله، خاورو ګلونه د بستان خاورې کړو. او آخري مطلب ذرا زړګیا وظیفه کا صبر، ذرا زړګیا وظیفه کا صبر، ته ګوره خاورو بادشاه خان خاورې. ګرځول